بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون ده قرآن شريف ده دوهم سورة سورة البقرة لنبي يسوع يتنا مستاسو مخيولوستان رب العالمین قرآن شریف کے پدغ صورت کے اعلان کئی ہم چکلا ددی نمخ کی صورت تو گورا صورت فاتحہ چے وی پا مانزے کی منگل اگر کی منگ دا اللہ نے یو سوال کو چے اہدنا الصراط المستقیم خدایا منتنی غلا رو خایا صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین دا اغی خلق لار راتاو خایا چی غیبان دی تا دیر بے کرم و احسان کرے لے چی غیب پیغمبران دی شہداء دی صدیقین دی و نیکان خلق دی او دا خلق تا دا خپل غضب و گمراہینا محفوظ ساتلی نمون دا اللہ نا دا صراط مستقیم دا نیغ لار سوالو کو اللہ فورا راتا جواب راک ذالک الکتاب نار وفی دا چه کم کتاب دے قرآن شریف دا دا شک دا گنجائش کتاب نرے مسلمان دا نری پکار چه پدے کس قسم شکونو کی هدل للمتقین او قط زمانہ ہدایت غوانے او صراط مستقیم غوانے نو پدے قرآن عملو کدا نی غلارہ دا صراط مستقیم دے او چه بیا پا دی دی عملو که من پا منزل که دا خدای نا بار بار دا سوال کهو چه خدای نی غلار را تاو خیل لاوی دا قرآن نی غلار را نو بیا اللہ جو جیبا خبر رکے وی دا نی غلار را دا خدا بطان سش جوڑی دا بطان متقی جوڑی او بیا دا متقی صفتون اللہ ذکر کری دی دا متقی یو صفت اللہ پاک چه کم ذکر کری دی نن دا یو صفت بیان دا تکو الذين يؤمنون بالغيب متقي اغشات وي من بي وصف دا متقي داده اذا غب غيب باندي ايماني غيب ستا وي غيب اغشات وي كي زمون دا حواسنا او زمون دا اقلنا بالاتر ني زمون پستر گلی دل کی لکه دا اللہ مبارک ذات تي ني من پستر گلی دیشو نہ دا آغا کلام من پا دے غوگون ہو رہی دیشو نہ پا خلا نہ پا لاس پا بل سیز من آغا دا خپل حس او دا سوٹ لاندے نہ شورا وستے او نہ دا من اقل کے رازی دا آغا ذات او دا آغا لوی قدرت او طاقت زمون دا اقل نہ بالا تر دے ما غاب عن الحواس و بداحت العقل علماء لکی تو دا ما دا دی پینزو اندامونونا لکا بعدی سیز دا آغی زپا سکا معلومات کم چه دا خوب دیو که تریخ دی لکه گولا شوی عمر که که بعد سالی پا دی بعد شی پا دی ستر گوز معلومات کم چه لکه جبا بمینی سکلی و ستر گو نما تا پتا لگی که دا شین دیو که دا سور دی بعد با دا غوط نما تا پتا لگی که دا لکه دا دا چا آواز دی بعد با دا ما دا لاس نما پتا لگی که دا گرم دی او که دا یخ دی او کلک دی او که نرم دی بعد با ما تا پا پوزا پتا لگی که دا خوشبوین دی او که دا بدبوین دی غیب اغی تاوی که پا دی پینزو حواسو دا اغی اس قسم معلومات نکی تی نی پا لاس معلومو لشه نی پا پوزا معلومو لشه نی پا غوگ معلومو لشه
نی پستر کا معلومولی شی او نی پخول معلومولی شی او عقل بعضی چیز داسی وی چی اغا منتا پا دی پینزو اندامونو پا نظر نرازی او پا اقلی من معلومو اقل نمونتا پتا لگی چی دا شیشتا پا دی پینزو اندامونو منتا ایس معلومات نیشتا خو پا اقل پتا لگی لکا خوشحالی خوشحالی پستر گو نخ کاری خوشحالی پا وقت ناوری خوشحالی پا خلا نمعلومی گی خوشحالی پا پوزا نمعلومی گی خوشحالی پا لاس کے نش معلوم ہو رہے خو اقل وی کہ دا خوشحالی ما دارنگی خفگان او غم نپستر گو غم خکاری گنی غم دی ما تسو کو خی غم نپستر گو خکاری نپا غوگا ورے دلی کی گی نپا خلا نپا پوزا نپا لاس باندی اقل وی کہ دا غم جنیم او دا خوشحالی اس غیب اغیطا وی جستا دا اقل نبمباری اچت وی اقل خلاف بنی خو اقل بوتا نرسی او داری پینزو اندامون نبم اچتی دا پینزا اندامون هم داغی ادراک نیشی کولی نیشی معلومولی دیتا غیب وی خانو زبی ولی منم زبی زکا منم چی اللہ و رسول وی چی منن و زکا منم ایمانیاتو که زمارون دا عقیدی سر تعلق داری بعد چیز اغی چیزی محسوس کم پا دی پینزو اندامونو نما امانا اقل بانی معلوم کم نزا امانا لیکن دیر سی جون داسی دی اذا ما اقل غیفت نرسی اقل یو سوی او اشرا بل سوی نزا با اغز ہے که بیاد آویم چی نا زما اقل منی نمانم او که اقل نمانی نمانم نو بیا ما پا خپل اقل اعتمادو خو زبا ام اقل منی که نمانی اقل و ترسی که نرسی و چه اللہ و رسول ویشتنو زبا اقل پیدم او اللہ و رسول باخلم اقل نرسی دیتا ایمان بالغیب وی اقل نرسی لکا فرشتو وجود فرشتی نظر پا دی پینزوان دامونو محسوسو لشم نی پا اقل معلومو لشم سو کوئی چشتا شبا اللہ و رسول سو کوئی چشتا بس مانم که زبیم چه نا که ما پستر گولی دی علم منم که پا دی لاس که می رونی و علم منم و پا دی گوگونو می دا اغا خبر او من لی علم منم اقل که می را لی علم منم یعنی نمانم نو معلومی گی دا که تا پا خپل زان اعتمادو که پا خدا و پا رسول اعتمادو نکو ایمان بالغیب دق تا خلاصا دا چه اللہوی ما فم اعتماد که که پا خپلو اندامونو که زبیم خدایا زب پا خپلو اندامونو اقل اعتماد دکم زب چا اعتماد کما پل اعتماد کما دا خلاصه شوه او در یو مثال منی اوسو در کوم کې تاسو په پیشه حضرت موسی علیه السلام چې کله فرعون دربار ته لاړ او هغه سره ټیم کې خود د مقابلې چې په پلان کې ټیم با زموستا مناظری مقابله به ته خو جادوګرې نیم جادوګر نو زه ته خیم چې ته جادوګر یې او که جادوګر نه زه در له جادوګر راغواړم نو که بس تا نه هغوی وګټله پتہ باو لگی تا با جادو گرے کتاو گتلا نو معلومی گی دا چل استادا جادو بیا ندے جو دل تول جادو گر دا مصر راغوارا موسیٰ علیہ السلام خو پیو اغوی موعدو کم یوم الزینہ دا اختر پر روز بجی دا مقابلہ کی پتہ لگی دا سی دل لسو شنو کسو پا مخ کے نکو چی میں لکی دا دنیا خلق را گنڈی دا مقابلہ کو نو ممتا با پتہ دا حق و دا باطلو لگی دے فرعون ویڈے رکھا فرعون ارسل فی المدائن حاشرین طول خارونو کی آواز مصر کے نا دا اغا بادشاہ کے جسو مر خارونو لکا پی خور دبن دا پا پاکستان خارون دی چار سدو منگور رو دا طول دی رو کراچے و بلوچستان دا قصد مصر دا فرعون لاند جسو مر خارونو پا طولو کے اعلانات اکل جسو مر غٹ غٹ جادو گردی طول راشے فرعون ام غواری طول راغون کل او اغیت ویر کے دا قصد یو ولک دے موسیٰ نم دے او اغسر یو جادو دے او جادوی دا دے چه اغا دا کونٹین مار جوڑے دا دا مقابلہ با کول غوارے جادوگرو سینی اوڑا بولے سیب کدی دا کونٹین مار جوڑے منگم جوڑو لیشو کدی دا پلی مار جوڑے منگم تے جوڑو لیشو دی چی پکم طریقہ خپل جادو کئی پاگا طریقہ منگم جادو کولیشو خو سیب کدا مقابلہ اگتلا نو دا منگ سے نام بیو کمینی فرعون وی زبردست انام مالا مناظرہ و مقابلہ اگتلا زبردست انام در کم او یواز انام نا اتا انکم لمن المقربین تاسو با دا اسمبلی ممبرانم جوڑو ما تاسو با دا مجلسی شورا ممبرانم جوڑو ما ما تا با نیزدی پا کرسو باندنا سے دیر خدا طول را غن شو یو طرف تا فرعون دے داغ لخکر دے داغ دربار دے داغ پولیس دی او جادوگر ولار دی بل خوایت تنها حضرت موسیٰ علیہ السلام او دا اغسط پر رو رو حضرت
هارون علیہ السلام دو پا دو منان جادوگرو امساگان او غردولی پلی او غردول قرآن حکیم کے اللہ فرمائی یخیل الیہ من سحرهم انہا تسعا قرآن کے اللہ وی ویدہ سے جادوی اکلیو چی اگر خلق و تپتا لگی دا چی دا ماران پا من روان دی ماران من دی وی دا اگر امساگانو نا ماران جور شو او دا اگر چوکونا او دا اگر رسونا ماران جور شو موسیٰ علیہ السلام او قرآن کے اللہ وی دا بلچا من غلط خبر ندا و جاؤو بسحر عظیم اللہ وی چی اللہ و تلوی جادوی نخوی بکنا اللہوی و جاؤو بسحر عظیم دے جادو گرو دا سے جادو پہ میدان کے پیش کو چھے گا اللہوی دے روی جادو دے روی جادو اس اقل سوئی موسیٰ علیہ السلام سر کونٹے رہا اس کا دا خدای خبر پکنوے او دا اقل خبر آوا نو کونٹے خلق سر پارا گر گئی چھے مار پہ ہوا ما چھے تما باندے مار را گئی چھے مار باندے عملہ اکر کونٹے خلق دیلا گردئی لڑمی ابا پیوام ماری ابا پیوام سپیوی ابا پیوام پیش پیش را باندے را ٹوپ لے اغلا بڑا بورکم گیدر را ٹوپ لے اغلا بڑا بورکم دشمن را مخشو اغلا بڑا بورکم نو اقل وی چی موسا دا کونٹے اسو چتا کی او دی مارانو لرو برے اقل سوی شابا مار واقع او کلا کونٹے دیو گردولا نو دشمن تریزال ایپ کونٹے خو یو ٹوپک مثال دیکنا نو ٹوپک بخلق دا مقابلے پا وقت غرضی اکا دشمن تا بنیغ نیسی یو سالیو اگا دا ٹوپک پچل نا پوئی دا پا تماچے پچل نا پوئی دا نو غلب پیرا لن نو پلار وطوی پا دی تماچے اولا نو دا تماچے راواغشتے نو پا دا سے پی غزارو کا پا اگا تماچے پی دا سے غزارو کا نو غل تماچے پا دا سے واغشتا یو اس بدی برابر کم پلار وطوی اولا کنا پا تماچے وی بابا اومی بیشتا وی سنگ دی ویشتا وی تا ویولا نو دا سمی پی ویشتا با چخوا غران لاس کی واقشتا نو اس پتا تا سو کوئی چی دشمن دیو پا چوکے چوکا لاس کی والا نو تا با چوکے سر سکے اسا غرزے با او کمار با پی بے مار با پی با دا غیو موسیٰ علیہ السلام سر خدا غو اقبل سا طاقت مو تختی دی خون نشو دا کدا فرعون پولیس ولار دے دا فرعون فوج ولار دے تختی دی خون نشی یاو علاج دی موسیٰ علیہ السلام سر کہ کونٹے راوالی او کم مار ولا مخد راجو پا دے سر دے ٹاکو باس کمار ولا مخ درازی او پدې سر ته ټکو باسي نو اقل وی چې چوکا د ځمکې نو چاته کو لاس کې خکلا کو نسا او چې کمار راځي نو هغه له تصور کوا الله سوي ان القي عصواك ام سو غرزوا الله وی ان القي عصواك ام سو غرزوا اقل وی ام سا تینګه چې مار دیو نه خوري مار په واه الله سوي او غرزوا نو یو ټوپک در سره دی الله وی او غرزوا یو تماچه در سره دا اللہ وی او غرزوا دا غرزول دا امسا اوز دا اقل خلاف خبر شوا که نشوا اقل وی وسته دا نلر نکی چو کلر نکی وحبی دا ماران او اللہ سوی اللہ وی تدی اقل پرید دی وقت که زما و منا چو که او غرزوا چو که او غرزولا رب العالمین پا قرآن شریف که فرمایی اغی دا سه چلو که چی دا اغینا اللہ یو اجدها فا ایزاهی سعبان اغینا خدا یو اجدها خامار جو دا خامار مقابلہ پا خامار کی گی او چه سمرا دا فرعون جا دیگر و ماران جو کلو الواقع تیر کلو مکمل تیر شو او جا دیگر و چه او قتل چه دا من ماران خو دا سه بلی را پری خو دا چه اغی خو طول دا من ماران الواقع تیر کل خیرکم پی غطا نشوا خیرکم غطا نشوا او چه گوت یول سنگ امسال اللہ وی روچتا کنو واپس تی کونٹے جوڑا شوا جا دیگر پا یو جب وی باس اشهدو اللہ الہ الا اللہ آمنا برب موسیٰ و حارون دا موسیٰ و دا حارون پا رب زمون ایمان دے دا دا موسیٰ دا کرتب ندے جادی ندے دا دا اللہ طاقت او دا خود موجد دا اس دا موسیٰ علیہ السلام دا اقل نکار غشتے دا دی دمر ماران و للمانان و مقابلے پی کولے شوا نشوا کولے میدان بے بیلو اقل پریخو دا او دا اللہ دا حکم پا باندی عملو کچھ غرزوا امسا نو خدا گٹا ورکلا گروس اقل او شریعت دوار یو بل سر مقامخ شو اقل او دا خدا حکم مقامخ شو اقل با الو کد اللہ حکم با اقلو دویم لراز دوستو فرعونیان ورپسی شو موسیٰ علیہ السلام سر دا خپل لکرنا وادی تیح تراوان شو
چه وادی تیه تبیا روان شو اللہ وی ده پده لارا چه پا لارا روان شو نو فرعون پا لکونو لخکر ور پسی را خوشی که چه را خوشی که موسیٰ علیہ السلام تا قومی بن اسرائیلو وی اغا بلا خورا پسی اغا درالا او دا دنیا لخکر ده و سرا رب العالمین تا پیغمبر خو اللہ تا رجوع کئی دا پیغمبر ڈیریکٹ تعلق دا اللہ سرے موسیٰ علیہ السلام اللہ توی اللہ انا لمدرکون فلما رأل فلما ترا الفئتان یوبلی ولیدل دا موسیٰ علیہ السلام دلے او دا فرعون دل یوبل تا اولیدل چی اولیدل قال انا لمدرکون اللہ غدی را پسیری را لاندے کئیم اسونا دی و سرا تیان دی و سرا او خان دی و سرا من پیاده روانیو را لانده کئی او اللہ مخ که دریاب دی ما تا خدا لاقا معلومه دا پا دریاب که پولم نیسته سبکو ما اللہ ویتزا کلا اس فکر چه و نکه اس فکر و نکه اوز دا موسیٰ علیہ السلام که دریاب تا او را سیده اوز دا غا وقت که دا فرعون لخکر ور پسیرا برابر شو یو خوا دریاب دی بل خوا دا فرعون لخکر دی دا دواو غمونو منس که گیر شو که مخی قدم اخلی نو دریای نیل دی زبردست دریاب سمندر دریاب چوه دا داغی اسه دا او که شا تا گوری نو فرعون دی او داغی لخکر دی او طول سرا توری او غشی او نیزی دی او پلوی دوم دام که او جوش که را روان دی یو خوام دشمن بل خوا دریاب پشکل کی دشمن اس موسیٰ علیہ السلام سر دی وقتی سپا کار دی دی وقت پکار دی که دریاب تا شاکی او غریب سر بل سبی دا کونٹا نشتا دینا دی وقت ولا پکار دی که دا نور سو وست میں نکی گی و پا دی کونٹا دا دی فرعون دا مازیگر والگوار که دا سر پی والا گوام نور خیزم نکی گی او که فرعون تاو نرسیدم نو که دا فرعون یو لخکری خو پی وهم کنا نو اقل سوی که کونٹا با زمکی لباره که دا فرعون سر لبه باره فرعون سر لبه باره اقل سوی چه کونٹے وزمکی لبره او که دا دشمن آغا چه کم فوجی دی پولیس والا دی دا فرعون دا آغا دی کپر لبره دا دشمن لیکن اللہ سوی اللہ وی دشمن پریده و او بول او براو دشمن پریده او بول او براو اس اقل دانوی چه پا بو او بو سرا چوکا می یورم اسکل بوشی پا چوکا سا پول خونه دی چه پا بو دا پاس بے که دی چوکا سس بل شیخو ندی چی او بابا پی دا پاس اوش لیگی اقلوی چوکاو چتا کا دا فرعون پی بدا سر ہوا اقلوی دا فرعون لخکری پی بدا سر ہوا او شریعت او قرآن او شریعت او اللہ سوی وینو بووا نود اقلی دل تبیا پری خودا او کونٹے بیو بولا یورا قرآن شریف کی اللہ ان القع ام پسنگ دی ان ادرب بعصواک البحر قرآن کی اللہ ان ادرب بعصواک البحر دے و تولوی چی اندرب بی عصواکا فرعون چی پدے کونٹے دے فرعون ہوتا یا اندرب بی عصواکا عدوکا دشمن پی ہوا دے و تولوی اندرب بی عصواکا البحر دا دریاب پی ہوا دو دولوی چی خدا دریاب ولی ہوا ما دشمن پی ولی پدا سر نواما اقل پری خدا اللہ حکمی واقع افتر و جی دریاب لے سن کونٹے یورا نو اللہ پا دریاب کی ورطا لار جوڑے دول اس لار وقت جوڑے اس میں اوہو او لارو جوڑے دو سرا دا دریاب وی کو خطی او بی پکے فورا خود سیلے او چلولا سیلے سرا میدان لاندے اوچ شو وی شاوے فورا یو یو قبیلہ و یو یو لار ازے ایک نمبر دا فلانکے قبیلے دو نمبر لار دا فلانکے قبیلے تی چھ گانا جوڑا نشی او ہر یو پخپل لار لی کی پاسا نا پوری ولی دی پورے وطل دا دریابنا او دے کی فرعون پر آگے یہ فرعون راغے اگر چالاکو کنا قوم تیوی وی زمان درو بمولی دا وی آغا دینا چی دریا بولی دم را توش لی دا آغا دینا زمان درو دا وجن دریا برا توش لی دا او وی اسے دغا وقت پا دریا بنوار دا بلی حیوانات کی شعوری نو حضرت جبریل علیہ السلام پا سطریقے اس دریا بتراخ کا او پا دریا بور گٹ شو یو سر آغا وی خلاو رسے بل سر دا دریا بیانس کے طول گیر شو رب العالمین بیا موسیٰ علیہ السلام تا وی وی دا کونٹے دے دی دریاب لبیا یو سا اس اقل وی چی کونٹے والے اوڑے دشمن را روان دے او دی غالا کیو درے گو چی فرعون سنگ را دی چی دا کپر پی ہوئے او اقل داوی او شریعت سوی فی اللہ سوی دریاب وہاں او چی دریاب لے کونٹے یوڑا طول او بجخت شوی او دا اوو لکو لخکار سر فرعون طول پا دریاب مردار شو لو شو ختم شو وف اقل بنا منم سبا منم ز
تبدا عقل بمقابله کې دا الله خبره مانم چې وادي ته تکل پورته شو سلوره مو سوره التکه وبنشتا قوم تګره قوم تګره الله وب موسی علیہ السلام دا خدای نه فریاد کوي او قوم چې دی قوم هم دا موسی علیہ السلام نه فریاد کوي او دا بنی اسرائیل چې کنا دا ډېر بے صبر خلک وو انتهایی بے صبر خلک او ډېر بے خوند خلک وو دا بنی اسرائیل موسی علیہ السلام ته وی دا غټو غټو کلو نه دروستو محلاتو نه دروستو د دشت میدان ته او دلته اوس مونږ تر اوبه نشته د تندې مرو ځکه سمندر دریاب اوبه خو ترخې وي دلته به څه کوو اوس عقل وایي چې موسی علیہ السلام سره صرف یو کونټی ده او بېح کې پکې غشې دی شل دی پکې بل څه نشته عقل څه وایي چې موسی علیہ السلام وایي چې ښه راځئ او زه دله په دې کونټی رور ځمکه وهم تاسو به خوره وباسئ رمبی خو نشته چاري مونږ سره نشته کوداله را سره نشته نو په کونټی به کیو کنم کوټی باندې به رور ځمکه نرموم تاسو به د خورې وباسئ بیا به ځمکه نرموم رور به وهم تاسو به خورې وباسئ زهیر ورځ کې نه دوه کې نه پنځه کې نه لس ورځې کې به شي هویخ به وشي عقل وایي کونټی ګورې پام کوه ماته نه کې کونټی باندې رور ځمکه وکنوه پیو کنوه چې قوم له پی اوبه راوباسئ الله څه وایي وی کونټی کان لره اوبه راوه اوس الاقل خلاف بیا دلته خبره راله کونټی چې کاڼي لبره نو کونټی به ماتېږي که به نه ماتېږي نو دغه یو کونټی ده چې د کاڼي لره وبروله او ماته شوه بیا به څه کومه یو څه به پکوي دانله وکنومه نو چې ماته شوه اوسپنې ته ودنګل او ماته شوه نو بیا به څه کومه عقل وایي نه ګورې نه ګورې چې کاڼي له دې وبروله او د اوسپنې ته ودنګل نو بیا به کوي په څه کنه او الله وی نه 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 کاڼي لره وبروه نو که موسی علیہ السلام دا الله نه وی منلی د عقل یې منلی وی نو ممکن ده چې کال کمپی نه وی که نستې شې لیکن د الله ومنل عقل یې ونه منل نو کاڼي لې امسا وبروله چې څنګه یې راوبروله نو الله د کاڼي نه دولس چینې روانې کړې ټول قوم ته اوبه راغلې دا مې صرف یو درې مثاله څلور دې دپاره درکړل چې بعضې وخت کې زمونږ ذهن به هم دا وی عقل دا وی ملا راته دا وی عقل دا وی او ملا صاحب وایي چې داسې وکړه نو چې عقل درته یو خبره کوي او ملا صاحب درته بله خبره کوي عقل یو خبره کوي قرآن بله خبره کوي عقل یو خبره کوي پیغمبر بله خبره کوي مونږ به بیا د عقل نه منو د ملا صاحب به منو د خدای به منو ځکه د خدای خبره کوي د رسول به منو ځکه ملا صاحب د رسول خبره کوي په دې خبره پوه شوې اوس به راشي یو کوټې به دی کې تاسو لږ نور هم پوهېږم یو ډله زمون د صحابه په زمانه کې داسې تیره شوې ده اوس هم د هغې اثرات لږ ډېر شته د پیغمبر علیه السلام د زمانې نه روس صحابه زمانه کې او د تابعینو په زمانه کې یو ډله تیره شوې ده هغې ته به معتزله وي هغې به ځان ته مسلمانان وي چې موږ مسلمانان یو خو هغې به د عقل په بنیاد تک کاوه هغې به وي چې دا شی د ما عقل مني خو زه یې منم او دا شی زما عقل نه مني نو نه منم اوس د هغې هغه عقیدې درته ښیي لکه هغې زمونږ د پیغمبر علیه السلام معجزه ده چې د هغې د ګوتو مبارکو نه به اوبه بهېدلې یادره درته که نه اوبه به کوم ځای کې نه وې نو حضور پاک مبارک به یو جام پیدا کړ یو کاسه به پیدا کړه او په هغې کې به یې خپلې پنځه واړه ګوتې مبارکې کېښودې چې څنګه به یې کېښودې نو اوبه به د ګوتو نه روانې شوې او دیارلس سوه او پنځلس سوه او څوارلس سوه صحابه کرام به پسې راب شو هغې وایي دا کوم ځای عقل مني ګوتو نه اوبه راوځي نه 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 دا نه منم دا نه منم مون وایو چې د پیغمبر علیه السلام په لاس کې یو ځل کاڼي کاڼي او هغې وایي سبحان الله سبحان الله سبحان الله کاڼو خبرې کړې دي بیا حضرت ابوبکر صدیق له ورکړل په لاس کې بیا وایي سبحان الله سبحان الله سبحان الله بیا حضرت عمر فاروق رضی الله عنه له په لاس کې ورکړل بیا وایي سبحان الله سبحان الله سبحان الله بیا حضرت ابو عثمان له ورکړل یو ځل نیمې تسبیح او بند شو الکه دا د پیغمبر علیه السلام معجزه ده او دا د عقل نه خلاف ده د عادت نه خلاف ده خو د پیغمبر مبارک لاس کې دا کار شوی دی هغې څه وایي دغه معتزله د عقل بچي نه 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 د کاڼي جبه شته څه چې سبحان الله دی د کاڼي غاښونه شته څه د کاڼي شونډې شته څه د کاڼي خوله شته نه نه دا نه منم دا نه منم دا نه منم قرآن حکیم کې الله وایي اقتربت الساعه وانشق القمر وی قیامت نزدې شو او سپومې دوه ځایه شوه دا
دا صف دا او دا جبل ابي قبيس باندې نبي كريم صلى الله عليه وسلم ولار دي او ابو جهل ورته وي اذا كان سموجه ذكر كه او ناشنا كار كنا يسخ كار كم فز الله تو درخواست كم او دا قوم دو زايشي او بماني ليا دا سوقا منم دي كافران ورسره دي او ابو جهل دي پیغمبر علیہ السلام دے اس کو میں تشارہ ہوا دا سپنا دا سپنا نیم اس کو میں یو خوالا لو نیم بل خوالا او بیا سر یو زیشبا ویمانی کنا وینا دا تا پا من جادو کردی دا دی پا من سحر اوکا نظر بندی دی پا منگا اقللا نبی علیہ السلام وی خدا کما جادو کردی او نظر بندی کردی خو پتا سبا می کردی وی او نویدہ نورو خلکو نتا پوسو کے کمی قافلے چی پتا سو تلی دی شام تا اگر قافلو والا نتا پوسو کے نو معلومات بوشو نو چاہ کمی قافلے شام تا تلوے دو سالو رو دی پس اگر رو رسے دلے افتا پس ارس پس تی رو رسے دلے نو ابو جہل دی تا پوسو کن ای پا پلانکیش پا خود تاسو سا ناشنا سا ندی لی دلے اگر وی ولینا اس پومی دو زایا شوا نیما یو خواشوا دا مسافر خودش پی سفرو نکی نیما یو خواشوا نیما بل خواشوا حضور پاک پیوستا تا پتاو لگی دا جادو خو زما پتاسو چلی دا ساسو دا چکم تاجرانو اغینت تا پوسو کاغوی سوی یارا وی ستاری غد جادو دا پارچا چلی گی قرآن شریف کے رب العالمین فرمائی اقتربت الساعت وانشق القمر قیامت نیز دیشو ولی دکه دا حضور پاک نروستو بل پیغمبر بنده نازی دا دا امت نفسو بل امت بنده نازی دا دا قیامت دنیزی که دو نخدا او سپومه پامین دو زایه شوا دا دا اقل بچی سوی اغی نا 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 سپومه چه که دو زایه کی که سپومه دو زایه شوا خوبا دا کائناتو که بلوی انقلاب برا شی که سپومه دو زایه شوا خدا با قیامت شی اولوی تصادم برا شی دام نمانی وی دا ما اقل نمانی دا خبره نو چې دا وی خا مم سوایو چې دا قبر عذاب شتا هغه سوای نه نجی دا قبر عذاب کم نه وي مون خو یې قبر لاندې وکنو نه پکې ماران شتا نه پکې لالمانان شتا قبر هم لاندې وکنو او نه پکې اور شتا مون وایو دا خدای بندا الله وی وحاق بآل فرعون سوء العذاب النار يعرضون عليهم عليها سنگری غدو و عشیا اذا فرعونیان چې سنگ غرق شو نو الله په سخت عذاب نازل کړ او سارو مخام الله دی باندې اور بلای او د قیامت پر الله به توي ادخلوا آل فرعون اشد العذاب د قیامت پر الله وی چې خدایا الله به اعلان وکړي چې دوی سخت عذاب د اورتا ور داخل کې نو قران وی د قبر عذاب شتا پیغمبر مبارک وی د قبر عذاب شتا هغه وی د ما عقل نه مني نو اوس براش من عقل پسې بزو که خدای رسول پسې بزو یؤمنون بالغیب دا معنا یؤمنون بالغیب یو شی زما او پدې تاسو کوی کم لګونه وی عقل د شریعت په میانس کې هیڅ ټکراو نشته بعد خلق وی دا شریعت حکم دا عقل خلاف دی دا بالکل دروغ وی تقریباً دا عقل او دا شریعت په میانس کې هیڅ قسم ټکراو نشته عقل چا پیدا کړی دی الله او شریعت چا جوړ کړی دی الله او عقل یې څه پیدا کړی دی چې زه د عقل په لاره د شریعت په د عقل په ذریعه د شریعت په لاره لاړ شم ولې که یو سړی عقلمن دی لیونی وي نو دی په لاره نشي تللی شریعت نو د عقل په ذریعه به تر شریعت په لاره ځې نو چې عقل خدای پیدا کړو دی لی پیدا کړو چې ته د شریعت په لاره په دې عقل مزل وکې نو بیا الله باندې خو نه یېره راځي نه ته غلطي کېږي نه ناپویه دی خدای پاکو نو دواړه چې الله پیدا کړی دي او د دواړه لازم ملزوم دي عقل باندې به ته د شریعت په لار عمل کې نو په خدای خو غلطي نه راځي نو دواړو کې به ټکراو دا کم نه راشي هیڅ ټکراو د عقل او د شریعت د شریعت یو حکم د عقل خلاف نه دی خو بعضې څیز ته زموږ عقل رسیږي بعضې څیز ته عقل نه رسیږي د کائناتو کې د انسان د خپل وجود وګوره قرآن شریف کې الله فرمایي قتل الانسان ما اکفره اے وی انسان دی هلاک شي وی څه ناشکر دی ډیر ناشکر دی دی هلاک شي الله
غصه شو خپه شو ډیر ناشکر دی دې هلاک شي بیا سوی من ای شیء خلقه دې ما سره پیدا کړی تا عقل کار ورکی بالکل نه نمور پګیره کې دا ماشوم پروت دی نه نطفه نه پیدا نه هغې نطفه نه بیا علاقه جوړه شوه وینه ټوټه جوړه شوه د وینې د هغه ټوټې نه بیا د غوښې ټوټه جوړه شوه د غوښې د هغې ټوټې نه رب العالمین ماشوم جوړ کړ یو پی باندې صرف او صرف په یو پی کو دې ماشوم ته د مور د طرف نه وینه ور روانه ده ګور عقل ته دې ګوره وینه ور روانه ده هغه وینه نه څه جوړېږي دا غوینه نه لګیا د ماشوم وجود جوړیږي اډوکې ته جوړیږي غوښه ته جوړیږي سرمن ته جوړیږي سترګه ته جوړیږي ګرده ته جوړیږي اینه ته جوړیږي نوکان ته جوړیږي نوکان په سر ته ویښته جوړیږي وازګه جوړیږي پلپوس جوړیږي کولمې جوړیږي دننه په وجود کې ګردې جوړیږي زړه جوړیږي لگیا دی دا آغا یو بینی دا پیپنا پا دی بینی که دمرا سیزو ندی دمرا ادو که دا یوشی نجوری گی دیو تا کیل شمو یو سیزو نپکی نورمشتا آغام دی بینی که اللہ اخو دی دی اغراوان دی دا بینی نا آغا اجزانی اغراوان دی ادو که لو ادو که دی جوری گی سرمن دا بلشی نجوری گی آغا اجزانی اغراوان دی سرمن دا حل تا سرمن جوری گی وخه د بل شي نه جوړیږي هغه ځانې روان دی هلته پکې وخه جوړیږي داسې پرزې خو نه دي د موټره چې پرزې راواغستې او په پیچکش باندې هلته کې کش کوي پورې ګاډو کې به هغه ځای ولګوو وخه به بل ځای کې د پاسه ولګوو ګرده به بل ځای ولګوو لکه څنګه چې مستري هغه موټر جوړوي یا ټوپک جوړي یا تماچه جوړوي داسې خو د مور په ګیړه کې ماشوم نه جوړیږي دې وینه کې په سوونو زرګونو واړه واړه اجزا دي واړه واړه سیلز دي والا والا اجزا دی پا دی بینا که اغا اجزا تا چه تی ار تابیر که دو تا جز بیم اغا اجزا سا بین وخی لروان دی وخا جوڑے گی سا اڈوکی لروان دی اڈوکی جوڑے گی سسترگی لپسترگا کی پسوونو والا والا والی والی پرزی دی پسترگا کی یو نده دسترگو ڈاکٹر راتا وی پسوونو والی والی پرزی دی پکے اغا یو یو پرزی لخپل خپل شیز یو التا پی اغا پرزی جوڑے گی او بیا اینه تا گورا گرده تا گورا او گورا ار یو جز ار ار پرده پا خپل جای که جوڑه گرده چتم پا دی میده که جوڑه نشوا او میده چتم دا گرده پا دی جوڑه نشوا او دا سترگه چتم پا دی خپو که جوڑه نشوه او دا خپی چتم پا اوگو که جوڑه نشوه دا ادو که چتا دا سرمن پا دی جوڑ نشو او سرمن چرت دا خیطا که دن دا پا پلپوس پا دی جوڑه نشوا او کلمیر چرتم پا غاخونو که جوڑه نشوه مخصوص اندام چرتم پا سترگو که جوڑ نشو ار زیل خدای پاک خپل خپل شی رسی رشتیه وایه ستا اقل دی خبر ترسیگی چاره نرسیگی دا اقل خلاف ندی گوره من ای شیء خلقه من نطفه خلقه ثم قدره دن ول وجد سون مزیدار او خشته جوړ کی ثم السبيل يسره او بیا په کومه طریقه د مور د ګیر نه ماشوم الله راو بس الله د انسان عقل د غلطه کې بیا کار پری دي دومره غټ ماشوم بیا د مور د ګیر نه په کومه طریقه بار راوځي په کومه طریقه دی بار راوته او دنه یوازې ماشوم دنه د مور په ګېډه کې نه دی د دې ماشوم دپاره مخصوص ټیمپریچر خدای هلته برابر ساتلی دی که دا ماشوم باندې د مور په ګېډه کې ګرمي زیاته شوه بیا دې مري او که ګرمي پې هغه خپله مخصوص کمه شوه یخني پې زیاته شوه بیا دې مري دغه د مور په ګېډه کې دغه ماشوم که اوړی جمع که جمع د جنوري ده نو څوک دا نه کوي چې اوړېږه دې مور ته خیټې ته په دغه کېده لیټر ولګوه ماشوم ته ګرمي کمه نه شي او که په جون او په جولای کې سخته ګرمي ده نو څوک دا نه وایي چې د مور ته خېټې ته پکې ولګوه ایر کنډیشن ولګوه په دې ماشوم د حرارت او د ګرمي لږه زیاته نه شي نه که جون جولای ده سخته ګرمي ده او که جنوري فروري او دسمبر دی ماشوم ته به هغه مخصوص ټیمپریچر د مور په ګېډه کې خامخا رسېږي خامخا به رسېږي هغه له چې کم ټیمپریچر په کار دی که هغه معمولي سانتي ګریډ لږ مخکې وروسته شي ماشوم به مري جملې به نه پاتې کېږي هغه ټیمپریچر به لازمن هغه ته خدای پاک پوره کوي رښتیا ووایه د الله دې فیف وفي انفسکم افلا تبصرون الله وایي ای بنده د خپل ځان ته نه ګورې ای د عقل بچیا د خپل ځان ته وګوره څومره ښکلې سترګې مې دله درکړې دي
سمرا خپل غوګونه مدل در کړی دي سمرا خپل خله مې در کړی دا سمرا خپل شونډه مې دل در کړی دي نو دی بازار نه مې الکا وې د قیامت پر تل د میزان چې وزن پکېږي وې دا خو زما عقل نه مني نه منم الکا پول سورات چې کوم د جهنم د پاسه پول دی وې دا نه منم ولی ملاسب ته خو ماته وې چې دا د وخته نه نری دی او د تور نه تیر دی نو چې دا وخته نه نری شو او د تور نه تیر شو نو په دې بس ورزی څنګه ور عقل بیا دې غورځي بیا دې عقل غورځي یو بوډای جلل نو نو سه وتوی ادی ولی جاری وی ملاسب تقریر کو چیو پول دی او دا ویختن نری دی او دا پول نه تیر دی نو زب دما خو کونډه خوږیږي په دې غټ سلک کو په دې لار نشم تلی نو پاګه پول به څنګه زما نو هغه نو سه وت غصه شو وی سه شور دی جوړ کړی دی چې دې جوړ کړی دی چې نشت دی نو مزه خواري نه مور کور دی سو مزه کنه ما وی التواقی اختیار نشتا ستا دنیا کی بدل تکینے وی بچی دا کور نبار نوزم لیکن اخیرت کی دے اختیار ختم دے قرآن کے اللہ وی ام منکم الا واردوها کان علا ربکا حتما مقضیا ار صلیب پا دی پولیس ویرات ورزی ورود ورطلوتا وی سوک با پی بیا پوری وزی او سوک با لان دی پا چپش از مکی تباو گردے گی چی دا اللہ خبر دے اومن اللہ چی او دا پول خود توری نا تیر دے دا ویخت نا نرے دے او کدا خود طاقت شتا پوری وزم او کدا خود طاقت نی بیا پوری وطن شی نا او اقل وی نا توری نا تیر او دا ویخت نا نری باندی بسین پوری دے او مولی سے ہو نیمی در تنالم دا سے دیر خس آرے دے اگر چی در جمعی تقریر کاؤں وی د پولیس ورات ته د وختن نه نه یو تور نه تیر دی یو مفتدی ولا چا وکلا کوټه بوت او چرګي ولا سور که خمه دی دا چې چرګي په خپل یو استاجی یو خبره تا کو وای وی پټ مې راوسته وی د پولیس ورات ته تا وی د وختن نه نه یو تور نه تیر دی دا له څه غپ لګاو کدا رښتیا ده نه نه غپ نه کوم نه غولې دا خو رښتیا دی قرآن کے خدا وہ یو پیغمبر علیہ السلام پہ حدیثوں کی ویلی وی استاد جی تبو سر سکے وی زمب پہ کہ وی تو پی سنگ دے جدا وی اختنا نری دے دو تور نہ تیرے دے نو پدی پتور تخ پہ خو دیش پہ دنیا کی او پ وی اختنا پہ نری تار پہ خو دیش وی نو تم دے لا راستے کے تپ پوری وی خوش دم بعد اثر ای کر بی د دم نہ خوش نہ جتلے دک پدا غل وی اختنا نری دے تور نہ تیرے باندے با پ سنگ سو کی نو مالت باندے گور سونا خپل کی اس کلا چر گٹھے من در باندے خو نو اتم را تو خو جا تا بنو ما پٹ بای ما سرا اسنه قیامت پر یو بل نہ خطا شو نو دم را تو خایا چې کم دم تاله درزی او باغ دم په ته پوری جنا دم پټ پدې غوټ کې ما تو خایا هغه استاد جی وته وی وی دا نن چې کم کارو که کنه وی دا کله کله کونه موټر وې به کم دتا ته بیا ګور وته موټر وې به کم دتا چې ته بیا سی او کپل په پاسه نه دی خبره دا ده چې کله عقل په بنیاد واخلې نو رښتیا خبره ده د کنه تورې نه چې شی تیره شي ته په د پاسه خپې خودې شي نه شي خودې او چې د وخت نه نری شي د چا پلار به پلار شي لیکن کله الله او د رسول تابعداري دی وکړه اطیع الله و اطیع الرسول د الله او د رسول تابعداري دی وکړه او ته عقل پرې دا الله ته دا پولشتا زه منم اللہ توی دا ویختنا نرے دے زی منم اللہ توی را تورینا تیرے دے زی منم اللہ ستا حبیب وی چی کم انسان زما تابیداری اکلا لقد بریخنا گوندے بطیرے گی کل برق رسول اللہ مبارک فرمائی او صبح دا اعلا قیمتی تیز اس پشان پہ پوری ہوئی او سوک با دا اوخ پشان پی پوری ہوزی او سوک با پیادا پا پی روانی با پی پوری ہوزی خوزی با پی خامخا نو چه اللہ اغواری رشتیا وایا تا اقل نمانی اللہ ویزی من با دا چا منو دا اللہ با منو که دا اقل با منو اللہ با منو نو چه دا اللہ منی لکا بریخنا موٹر وی پا کسی لکا بریخنا گوندی بری پی خودی پوری را پوری ہوزی بنیاد دا خبر دا دے یؤمنون بالغیب نا متقی و صفت دا قشو چی ایمان بالغیب سمطلب چی دا ما اقل دا بنوے چی دا اقل خلاف اقل یوشی تا نرسی اللہ وشتا
دا اللہ رسول ویشتا نزبا پا اقل اعتماد دکم پچا با اعتماد کما پا اللہ بکم او پا اللہ پا رسول بکم دیتا ایمان بالغیب ہوئی دا چه دمون پا کتابونو کی رازی پیدا کم سالے کافر دا زنکدن وقت کی کلمہ وی نو کلمہ نا تبلیغ کافر که در زن کدن پا وقتی کلمه شهادت کوئی نو کلمه در کافر نه قبلیگی دا ولی دا زکا که اغا وقتی در مرگ فرشتی ویلی در زن کدن پا وقتی در مرگ فرشتی پا خبل ویلی اغا وقتی دی دوزخم ویلی اللہ و توی ایک اے ظالمه جنت مویلی دا جنت مدل تیار کرو ظالمه کفر دیو که دین محروم شو دا محامخ دوزخ میں دلے جوڑ کرے دے پوچھے سادہ نوزی مجھے دوزخ تبانے غور دے نو دے جنت موینی پدستر گو دے دوزخ موینی پدستر گو دے فرشتی موینی پدستر گو دے مرگ موینی نو اللہ زکا ایمان نقدر وقت فرعون خم چغوالے وا چھے ماد پا موسیٰ و پا حارون پا ربان دی ایمان دے تو قبول نشوا که کافر دی وقتی ایمان روڑی نقبلیگی ولی دا ایمان بالغیب نشتا دا خود دا اولی دل نزک اسمانی چی دا نوی لی دلی او اللہ و تویشتا و دم نلیوی نو بیا با خبر تکوا دا خود پا خبر استرگو اعتمادو که چی وی لی دل اسمانم چی دا عذاب چگه ووری دا نو اسمانم چی دا دا پسترگو نوی لی دلی دا دوزخ دا جنت و دا فرشتی او اللہ و تویشتا او دویشت زمانم اللہ ما ندلی دی خود زمانم نو بیا با دا ایمان ایمان کو دا زمانو پا ایمانیاتو کی یو ایمان سشه دی دا غیب و ایمان چی دا ما اقل و تنرسی دا ما حواس و تنرسی او اللہ و رسول ویشتا او زمانم یو ملحد چیتا یو باخ کے ناستو دا اندوانو باغو اندوانو پا باخ کے ناستے نو برا پہ دا نارنج و گوٹے دے نو دے پا دیز رکی وی خدایا خلق عجیب خبر کئی خلق وی وی دا گورا که دا خبر دا اقل پا بنیاد شی دا سنگا خدای دے دا رکوٹی بوٹی تاو گورا ناغیل اندوانا ورکلے دے او غط بوٹی تاو گورا ناغیل نارنج ورکلے دے پا کر راو دا بوٹی غط تے غط نو چی دا اندوانا پا غی کے ویزان داوا غط بوٹی غط میں وکل او پکار داوا که دا نارن که دا پده لان ده پده اندوانو پده لیلو پورین خطه وی دکه دا پوٹی پوٹی نره نره سانگی دی نو نارن دل دا پکارو پده سوچ که ناگانا پسر دا پاسه او نارن را پریوتو یہ ٹسو نارنج پر آپ ریوت او خدای منم دی منم توبہ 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 خرچ دل اندوانا نو ورکلے کدل اندوانا ورکلے وی دی نارنجا او اس پسر دم اندوانا را پروتے وی او دا مثال بیغم دمارونو پدے با خبر اخلاص سرکو چھے اقل اللہ پیدا کرے شریعت چا پیدا کرے رے نو ما نخو غلطی کی گی نو زبن ما پکارونی کے با تزاد راشی لیکن دا خدای نا غلطی نکی گی نو پیر رازی نو دا خدای پکارونی کے تزاد نشتا یوا پی ما خبر اصدا بعضی سیز اللہ قصدن دا اقل نبالاتر پیدا کرے رے نو اغی کی بمون دا اقل خبر نمنو نو با دا چا خبر منو دا اللہ و دا رسول خبر منو اگر کی با حکمتو نی دا من اقل باوتا نرسی اشی با دا اقل خلاف نی اگر کی با دا سی حکمتو نی کی دا من اقل باغیتا نرسی گی نو پس من باوایو چی اللہ تا کما فیصلہ کرده تا پا قرآن کسی بیلی دی او ستا حبیب مبارک پا حدیثو کسی بیلی دی دا پا کی اقبل اقل نچلو دا بے لازمان و لازمان منم دا ما اقل اغیتا رسی گی او کن رسی گی رب العالمین پا قرآن شریف کے اوبل جائے کے فرمائی وَإِنَّ لَكُمْ فِي الْأَنْعَامِ الْعِبْرَةِ نُسْقِيكُمْ مِمَّا فِي بُطُونِهَا مِنْ بَيْنِ فَرَسٍ وَدَمٍ لَبَنًا صَائِغًا لَبَنًا خَالِصًا صَائِغًا لِلشَّارِبِينَ اے انسانا کیوں کہ زمان قدرت نہ مانی نو لگ گوندے دا حیوان خیتے تو گورا دا غوا خیتے تو گورا دا غوا پا خیتا کے سشے دے یو خوا پے پراتے بل طرف تا سوٹی پرتی دی بل خوا وینا پرتا دا دا ٹول سیزو نا دا یو خوراک نا جوڑے گی والا گیا دا بوس خورے وندہ خوری او چی خیر تلارا شی دا اغی بوس او وندے نا یو خوا پی جوڑے گی او دا خوا غلا دیتا دی تک سپین اعلا مزیدار خواندور پی یو خوا تی وینا جوڑا شوا اغا جگر تاو زرتاو رگونو تروانا دا
یو خواتی سوٹا جوڑا شوا اگر کلمو تا اولری تروانا دا گورا دا یو خوراکنا اس اللہ وی زما قدرت دلتا و گورا یا دا خدای بندہ پا یو پرچ کے چے پی پراتی او معمولی گندے پا پلیٹ کے دے ورسر سوٹا کے خواد پا پرچ کے دننا نو پا دے پیو کے دا دا سوٹی بوئی وی کے نہیں او که معمولی زنانه گوته د سوتو شوی دا او هغه پایو سره جنگی دا نو په دې پایو کې به خړوالې راځي که باندې راځي خدای داسې متضاد رنگونه ورکړي دي چې په دې پایو کې کدا په لک خړوي نو موږ ویل ته کې سوټه دا نو د سوټې نه پکې لګونې شی راغلي کدا په معمولی غوندې سوربخن او نسواری وي نو موږ به ویلې وینې نه جوړ شوی دي نو د وینې غرنګ پکې راغلي دي نو الله پایو له داسې رنگ ورکا داسې رنگ تا تخی چی دا وینه نمی دا جول کلی دی خو دا وینه او دا پایو پروز که پر رنگ که سمرت تزاد دی سمرت تزاد دا سه رنگ دی چی وینه سر بلکل نلگی دی سروال و سپنوال سمرت یو بل نلگی دی او سمرت کل خوشبونی شیر پی سوچا قولی دی تی وستل اغی که سونا خوشبونی دا ماسته دی تی پخوله که واجد سمرت محمد دار اعلا دست دی نو دا سوت او بوی پکی نشتا په یو خېټه کې د ندرې والا پراته دي او د درې والا یو بل سره یو خوراک نه جوړیږي وینې رنگ ته وګوره د پیو رنگ ته وګوره او د سوټې رنگ ته وګوره د پیو خوشبویې ته وګوره او د سوټې خوشبویې بدبویې ته وګوره زما وروڼو الله هغه کارونه کوي چې هغې ته زموږ عقل نه رسېږي د عقل نه ډېر زیات بالاتر دي نو موږ به بیا عقل په دې کې نه چلو موږ به چې الله وایي د قبر عذاب شته زه وایم شته بلکل شتا او دا غیم یو مثال لره در کن یو ماشوم نمور پده گیره که پروتی راسی دلتا که دا ماشوم نمور پده سینه پوری پروتی دا ماشوم خودی دا ماشوم کلا پده خوب که خاندی که نخاندی دا ولی خاندی دا خوب ولی دا دا خاندی ولی دا دا ماشوم سو خوب ولی دا خوشاله زکه او خاندن او دا ماشوم کلا پده خوب که چگی که کنکی دا چگی ولی ولی دا یار خوب ولی دی ماشوم د خوشاله خوب ولید نو دی در او خاندی دی ماشوم د یاری خوب ولید نو در او جاری نو ماشوم در لگیا دی خوبون اینی او مور سینی پوری پیوست مورت نده خبر دو کسان پا یو کت که ملاستی دو کسان بالغان ملاستی پا یو کت که زا دستی بگوی ما دوال او دی یو کس خوب اینی و پا خوب که امریکا که گردی کابل که گردی پا خوب که بل کس و سر اخوا کی ہوتا دے اگا خوب اینی اگا پا خوب کی خپل زمیداری کئی لگیا دے اگا پا خوب کی مکی تا دی اگا پا خوب کی لگیا دے پل کلندری کئی اگا پا خوب کی لگیا دے چیغی بھی پیخور لبارو بار پیخور لبارو بار اگا اگا خپل چیغی لتا پا خوب کی وئی اگا بل چی کٹ کے پروت تے اگا وئی خوبی نی چی زخو مخ کی پا مسالہ والا لے مو خلق را پسی منس کئی رشتے ہوا ہے یوم پا دنیا کی چکرے لگئی اودا دے بلم لگیا دے چکرے لگئی دوالا یو بل نخبری گی نخبری دا خدای نظام تا دلتا ہوگا رکھتا یو بل سر پیوستی یو بل ندی خبر پتا نلگی نو قبر کی بل علمانان امپراتی لگیا بھئی من با نخبری گو چی لالم کم دے دے مار با امپروتی من با نخبری گو چی مار کم دے پروت دے دا دا اللہ یو نظام دے دا مجرونو نو ارد خدای حکم با من پا اقل نمالونو بس اقل ارسید دے مانا اقل نرسی دے مانا دا اقل خلاب بنی نو چی کم ایمان بالغیب دا قصیص طویلی کی گی چی اللہ وی چی دا شی اومانا باز دا مستا دا اقل نو چت کلی ستا اقل وطا نرسی گی دا اومانا دا مستا دا اندامونو نو چت کلی دی ستا اندامونو وطا نرسی او خام خواب منی زب رب العالمین چی تاوی زی منم اقل وی منا او اقل وی نمنا اقل منم نچلو پیغمبر مبارکو چی دا شی بمنی نو زب منم او قرآن وی داشه با منی زبا منم زما با پاقی با دی ایمانی تو پا دیکی اقل نچلوم فی اقل وی منن و منم با اقل وی نمن نبا منم بیا با دم اعتماد پا اقل شی پا خدا و پا رسول با نشی پوشه پا خبره نو یؤمنون بالغیب دامان آشوا نمتقی و صفت دا یؤمنون بالغیب چه اغا سیزونا باندی با دوی ایمان روڑی چه خدا و رسول و تاوی که دا امنا او دا اقل و تا نرسی خدا و رسول و توی دا اومانا و دا ظلن اومانا او را دا دسترگی و گونا پوزا شونده او لاسونا ور تا نرسیگی دیتا ایمان بالغیب وی او دقا دا من ایمان ده انشاءاللہ خدا دیتا
نو خمون فرشتی پا اقل معلوم لیشو نو دا خیرت رد منتا پا اقل خکاری نو جنت منتا پا اقل خکاری نو دا جنت خوشاله منتا پا اقل معلوم لیشو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لا یو ذل حضرت جبریل علیہ السلام راہے او یو انے والا روا یو شیشا پا شیشا کی او رکوٹے گندے نرے داغو اٹھے نے گندے داغو پہ نبی علیہ السلام تا شیشا و قولا ویدا اللہ رسولا دا شیشا ماندے دا داغ بسو نہیں وی جبریل دیر معمولی را تخکاری ویدا شیشا دے سے لراؤ را ویدا دے شیشے مثال دا جنت تے دا سے فرض کچے دا شیشا دا جنت تے جنت او دا پوٹے نے داغ پکی مزید دے ولدینا مزید دا پوٹے نے داغ پکی مزید دے مزید او مزید آغا زیده که پا کم زیده که با رب العالمین دا جنتیانو سر ملاقات کئی دا طول جنتیان با پدی مزید کری حوزیشی سوک با دا زمرود پا کرسه ناستی سوک با دا یاقوت پا کرسه ناستی او سوک با دا سرو پا کرسه ناستی سوک با دا نور پا کرسه ناستی او اللہ با تجلی او کی دا طول خلق با دا اللہ دیدار کئی اللہ دی منتو کی دابا حال تا خورا دا اشپنشتا خدا هفته پا مقدار لکسین که من دا جمعه ماندل رازو دا قصه با خلق مزید ترا غندیگی او دا اللہ دیدار بکی او التا که خو سلید نستلشتا او نداشتا چه ورگا گنتا که برا سبا کنیم گنتا که چه پدلکه تصور معمولی غند مراغه چه دا اس آغا دا دنیا بل گرد ترسیگم پیو سکن که بورسی ایتی خدا خبر نشتا نو نویتا غا مزید دے پیٹول جنتیان را گنڈی گی اللہ سر ملاقات دے نو حضور پاک و تا فرمائی وی جبریل دا خودی پوٹینے دے رے زکا دا دمرا گٹا شیشرا جنت میں سال دے او دا مزید پکی دا مچ دا غول عمرہ یو ماشی دا خبی عمرہ پوٹینے دے نو دا پوٹینے مزید کے بدا ٹول جنتیان سنگا دے گی سنگ با پکی دے گی جبریل علیہ السلام و توی که دا تا تا کم پوٹی اخکاری دا اللہ پیدا کر نوی ما تیوی چی جبریل ورشا دا مزید میں پیدا کر یو چکر پکیو لگاو او اخیر تیو رسے گا بیارا شا نو جبریل سونا تیز رفتار دے دا دیز مکی نا دا لنبی اسمان پوری دا پینجو سو کالو تیز سور لے مزد تیز سور لے بیا دا لنبی اسمان نا دویم پوری دا پینجو سو کالو مزد دویم نا دریم پوری پینجو سو کالو مزد دا غصی دا هر اسمان دا بل اسمان میں فهمت کی پینجو سو کالو مزد او اسمانو نا دی بیا دا اوم اسمان نوالا دا عرش پوری دا پینجو سو کالو مزد بیا دا عرش دا لان دی سینا دا بری سی پوری دا پینجو سو کالو مزد او جبریل علیہ السلام کے آغی عرش نرازی نو حضور پاک تپوسو گو وی سمرا سات کے را رسے گے وی دستر گے در اپنم ذر را رسے گے لاؤس اقلالی لاؤس سکس ترگی در اپنم ذر را رسے گا قرآن کے اللہ دے سلیمان علیہ السلام کو واقعی کی ندیوی تی دا بلقیس دا تخت متعلقی اوے وی ایوکم یأتی اتنی بی عرشها وی سود بے تخت روڑی نیو پیرے پاسے دا وی زمد بے روڑم سونا سات کے بروڑی وی دونا سات کے پیدا مجلس تر سو برخاص کے گی یا تک سونا سات کے ادرے گے دونا سات کے بروڑم بل یو کسو عالمو وقال الذي عنده علم من الكتاب انا اتيك قبل ان يرتد اليك طرفه وي ادب سليمان دسترج درفنا بين دل ذره دبل قيس غون تخ بسور سات كرام سترج رفنا مزر سترج رب مولا تخزر ورسا اقل من يدا وصل نويته دا مزيد الله پیدا سو جبريل سونه تیز رفتار دي هاغي عرش نظمك تسكن نمزر رسي سترگی رب نمزر را رسی گی او اغتا بی اللہ وی جدری مزید تورنن اوزا مزید می پیدا کر دیکھ با جنتی حضر سر ملاقات کم نو آخر سر تعداد نورا سو بیارا شا نوی زر کالا می پک چکاری والی خو آخر می والا پیدا نکو زر کالا می پک چکاری والی خو آخر می پیدا نکو اقل منی اس دا نمانی اقل اغه زه پوری کار کوي چې کم زه پوری زمون حواس کار کوي او چې دا من د حسنا کم شی بالا تر شو بیا قل د من الف کار نه کوي اخرت کې بیا بل شان اقلی ال ته بیا منی قیامت کې بیا بل شان اقلی ال ته بیا منی قبر کې بیا بل شان اقلی ال ته بیا منی یؤمنون بالغیب معنا به سو کم متقین اغه دي چې اغه سیزونه د زړه نه منی دا ظلم ظاہر نہ نہ چکم اسی دنوں تا دا انسان اقل استرگی وگونا پوزا
خلو اندامونه نرسیږي. دا به د مؤمن یو صفت شو، ایمان بالغیب. الله دې زموږ نصیب وګرځولی کړي. نورې خبرې به انشاءالله بله جمعه کې درته وکړو. جومات کې سهار او ماسپښین لمونځ مخکې راتلو په وخت کې سلام اچول پکار دي او که نه بالکل سلام جومات ته ننوځي سلام واچوه. البته ټول خلک په مانځه ولاړ وي په سنتو نو بیا ما اچوه، که څوک تلاوت کوي بیا ما اچوه سلام. مسواک دلیش نه کم شي او ثواب یې شته، بالکل پکې شته. د دعا د پر پنجاب نه یو سړي کال کړی دی، الله دې دعاګانې مقصد پوره کړي. په جومات کې د غلطۍ نه دوه ځله اذان شي خیر دی، غلطۍ نه سم خبره پکې نشته. او دا خو د خوب خبره ده، دا نه ځان له تپوس کوه. دې کې چټ کې صرف د مسلو تپوس کوي. کور کې بیمار دی، الله دې ورته شفا ورکړي. دعا وکړئ الله ټولو مریضانو ته شفا ورکړي، خدای قرضدارانو د قرض نه خلاص کړي. خدای زمونږ د قرآن شریف په تعلیمات او عمل نصیب کړي. الله تا چې سبیل زمونږ په ایمان دي، مونږ هغې کې دویمه خبره نه کوو. تم د فتنو نه فتنو مصیبتونو نه په امن او امان کې وساتې. خدای دوستان نه ډېر لرې